ما دا یو کس خبره کوله ویله استاد موږ چې کله اول ابتدا کوم زکا کرو لا نالی کو لا ماتو نو اول ابتدا چې کومه ده موږ له حرامونه وکړو اول ابتدا موږ له حرامونه وکړو او عقیده خبر ده ولا رښتیا ده ما څرنګه ویله دې نه مې چې ټرکټر موږ چلاو چې ګاډه په خلاصه کړي ها نما صبور منجر کڑائی نم اللہ تا سوال کڑائی نم او دسر کڑائی او پا حرامو چکم دا طریقے با نمزکو کروا گوڑ درز گانے وژغو علی رزق اچھو مزکتا رزق اچھو بیا بچشا اللہ پاک مجھتا فصلونا کہے چھ مجھ اول ابتدا پا حرامو باندے اکڑ مخش خلق چکم ویلا ہو وڑاندینی خلق ټکټر آلته نو نالی به په اوښانو باندې په غویو باندې صبور ملا اذان نه مخکې به شکسلو اودسونه بیا وکړو تهجد نفلونه بیا وکړو الله ته به دعا وغوښته بیا به روان سلو بیا به ټوله ورځ چې کومه ده ایوې کولې نالۍ بیا کولې مځکې بیا کرلې لمونځ اودس خیال بیا ساتلی بیا به الله پاک دومره فصلونه پسې ورکړو چې کوټې بیا په ډکې کړې کال پورے بیا استعمال اولا نسلای خوڑای بیا نسلای دور فصلونا چه دائی بطورا لابینار جورا سلا بیا فوران کیا بیلچے واقفتے وی بران روان دا جیبا گبو لگوان تھا دورا عقیدے پا خیوے دورا پا اللہ باندے ایمان چکم دا پوخو دیل وجنا آلتا فصلونا دیرو آلتا مزکی شیوے ہاں پٹیم بانے برانوناو اخستیوے نن کتاو ما باندې ازمائش تا نو دا جبرائیل علیہ السلام علیہ خبر دا نعوذ باللہ اللہ پاک ظالم ندا تا مخپل دا پا جان باندے راوستے دا تا مخپل پا جان باندے کسر راوستے دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک تا نبی علیہ السلام فرمائی چه زکات نور کولو وال اللہ پنیز باندے یہود او نصارو غنده دا استغفر اللہ ربی یعنی اغو خلقو زکات نا انکار کراو زکات پہ نور کولائے اگرچہ مسلمان انکار ندا کرائے خو زکات نور کولو وال نبی علیہ السلام فرمائی اللہ پنیز باندے یہود او نصارو پا مثل دا یہود او نصاراو پا مثل او نبی علیہ السلام فرمائی اوشر نور کولو وال یعنی لسما یا شلما مذکو پورے فرقی اوشر لسما نور کولو وال چکم دا اللہ پنیز باندے دی مجوسیانو غنده دا گچه مجوسیانو با اوشر نور کولا لسما بیا نور کولا اغنا انکارو اگرچہ مسلمان انکار ندا کڑا لسمینا لاشلمینا خو ورکینا نبی علیہ السلام فرمائی اوشر نور کولوال یعنی فصل چھے ہاں تابند لسمہ فرض دا لا شیرتا نیریم دکا دا خرشی اور باندگی شلمہ دا نبی علیہ السلام فرمائی دا لسمہ چھے تابند اللہ فرض کڑا پچھنو چھے غنمو چھے گوارے چھے بادر الدزارو چھے او دا نور کولو وال پا مثل دی مجوسیانو دا اللہ پا نزبان دی او حدیث مبارک تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خوش خبری دا حقا چاہ دے پارا چاہ زکاة اور اوشر شکم دا ادا کڑائے صحیح طریقے سرا اگا دے پارا خوش خبری دا اور بیا نبی علیہ السلام فرمائی خوش خبری دا آغا چاہ دے پارا چاہ قیامت او زکاة لو عذاب نہ جان بچ کڑائے قیامت او زکاة عذاب نے جان بچ کڑائے آغا دے پارا خوش خبری دا زکاة عذاب نے چرنگا جان بچ کڑائے یعنی چاہ زکاة نہیں ور کڑائے نبی علیہ السلام حدیث مبارک تا او قرآن چاہ دا آیت تا چاہ آغا مال چکم تا زکاة ندا ورکڑا تا خپلا استعمال کڑا دا آبا قیامت پورا جبان دے تا
د जहन्नम ल और न तौक गर्द हार जोड़ीगी और ता गड़े तब अचीगी। नबी अलैहि सलाम फरमाई दा ज़कात वल अजाब दा और खुशखबरी अगर शाह पारा दा शाह क़यामत और ज़कात ल अजाब न जान बच कड़ाए। अब नबी अलैहि सलाम फरमाई खुशखबरी दा अगर शाह पारा चा पखपल माल चे ज़कात वर कड़ाए अगा बंद अल्लाह पाक जहन्नम हराम कड़ाए। और बया फरमाई खुशखबरी दा अगा शाद पारा चा पखपल माल चे ज़कात वर कड़ाए। नबी अलैहि सलाम फरमाई अल्लाह पाक पे कब्र अज़ाब न बच की, कब्र अज़ाब ना। और नबी अलैहि सलाम फरमाई चाचे ज़कात सही तरीके से वर कड़ाए नो अगा बगैर हिसाब वो किताब दबान जन्नत वाजिब सलाए दाए हमेशा दे पारा चकम दा दे जन्नत हकदार है इसलाए। चाहे सही तरीके से ज़कात वर्क